بسم الله الرحمن الرحيم سون لیدون کی کتون کی دیار ټول ته خپل طرف نه سلام کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چټول بخی سون لیدون کی کتون کی دیار ټول ته د وی اختر ډیر ډیر مبارک شه ملګرو دنن ویډیو مقصد نه دوه مقصد یو مقصد دا چې د سون ملګری دی مسافرونه دی ټول ته د اختر مبارکی ورکم زکه چې دلته نن د اختر ورځ د زمنګ په علاقې کې دویمه خبره دا چې درې د اختر په درې مورد باندې کم د پی ټی آی د جنډا مهم شروع کیږي هغه باندې خپل انصاف یو توینګ چې زموږ ټیم دې د ضلع عمان هغه ته یو څو هدایت ورکم ملګرو هدایت دا دی چې څونه د انصاف یو توینګ تحصیل تنظیمونه دي د وی سی تنظیمونه دي د ان سی تنظیمونه دي ډیسټریکټ تنظیم دي هغه ټول ته به حیثیت صدر انصاف یو توینګ زدا هدایت ورکوم چې دغه مهم چې کم دی په دغه کې بل چړ کر حصہ واخلی او هر یو کس هر وددار هغه په خپل حجره باندې په خپل کور باندې د پی ټی آی چې کوم جنډا دا هغه دروي او ان شاء الله تعالی زما چې کوم د حجره باندې جنډا لګیدلې دا زه د دغه شروعات یا د دغه مهم شروع د خپل حجره نه کوم زه هغه جنډم چینج کوم زما به هغه باندې کوم جنډا دغه ټایم شوه دی دغه ویډیو هم د سره په دې ویډیو کې سره غم شیر کوم او د دغه چې کوم دغه مهم دی دغه شروعات د خپل حجرینو کوم ان شاء الله تعالی زب په خپل په دغه مهم کې ډیر اکټیو ما تاسو د ټولو ملګرو نه دا توقع ده چې په دغه مهم کې اکټیو پاتې شئ چې میټینګز چې کوم کارنر میټینګز دی بکا غوشي ان شاء الله زب په خپل باندې هر یو تحصیل ته ویزټ کوم هر یو تحصیل د هر تحصیل ټیم سره بکینم او په دغه باندې مشوره کوم دغه د جنډا مهم چې کم دی دا به ان شاء الله کامیاب جوړو مهرباني دي شکریہ